Assalamu alaikum. Welcome to Corset Exams. Taso Instructor Muhammad Hussein. په نننۍ ویډیو کې به مونږه کروپ ټول وایو چې کروپ ټول مونږ سره څه کار کوي او دا کروپ ټول مونږه څه دپاره یوز کوو. نو راځو دلته سکرین طرف ته. نو دلته ما سره راځي کروپ ټول. مونږه اصل کې دا کروپ ټول مونږه څه دپاره یوز کوو. دا کروپ ټول مونږه اصل کې کټینګ دپاره یوز کوو. د څه کټینګ دپاره؟ یو ایمیج کې یو فالتو ایریا ده هغه ته نه مونږه کټ کوو یا یو شیپ کټ کوو. نو د هغې دپاره مونږه دا یوز کوو. نو تاسو به ایمیج څنګه امپورټ کوئ؟ نو دلته به راشئ فایل باندې به کلیک کوئ او فایل سره به دلته راشئ ټولو نه لاندې امپورټ باندې به کلیک کوئ او د دې شارټکټ دی کنټرول آی. یا تاسو فایل ته راشئ امپورټ باندې کلیک کوئ یا به سمپل کنټرول آی به ووهئ نو تاسو سره به دغه ایمیج اوپن شي. نو دلته به زه راشم یو ایمیج به زه سلیکټ کړم. دلته به زه یو ایمیج سلیکټ کړم. دا ایمیج ما سلیکټ کو. دا مې سلیکټ کو. سمپل به څه وکړئ امپورټ باندې به کلیک کوئ نو تاسو سره به یو دا رولر په شیپ کې تاسو ته دا دغه به راشي آیکن. نو دا آیکن ځکه راغو نو ګوره که ستاسو دا ایمیج څونه سایز کې پکار وي نو سمپل به ماوس بټن هولډ ونیسئ او داسې به ډریګ کوئ. یا که زه سمپل دلته راشم سنګل کلیک وکړم نو دا چې څونه سایز دی په هغه یو سایز کې به تاسو ته راشي. نو که بیا تاسو ریسایز کوئ نو هغه تاسو دلته نه بیا ریسایز کولی شئ سمپل. نو دلته نه دا اوس ما ریسایز کو. نو اوس غواړم که دې نه دا بره ایریا نه ده دا ته نه زه کټ کوم یا زه دا نیم دغه زه کټ کوم. نو دا به زه په څه باندې کټ کوم؟ دا به مونږه په کروپ ټول باندې کټ کولی شو. نو دلته زه راغم دا کروپ ټول په دې کروپ ټول باندې کلیک کو سمپل. نو ګوره ښه د کروپ ټول اوس د دې دا پروپرټي چینج شوه. نو تاسو ته ما پریویس ویډیو کې ویلي نو هر یو ټول سره به خپله پروپرټي راځي. نو د کروپ ټول باندې ما سمپل کلیک کو. د دې پروپرټي دونه دغه نه ده خو سمپل پکې دا ټیک او کراس دغه راغلی دی. دا کروپ او کلیر پکې صرف راغلی دی. د دې پروپرټي صرف ایزي ده. زه دلته راغم کنټرول پلس باندې ما کلیک کو. دا ما زوم کو. کنټرول پلس سره تاسو سمپل دا زوم کولی شئ. اوس که دې کې زه څه ایریا غواړم دا دې زه کروپ کړم نو سمپل به څه وکړئ داسې سلیکشن به وکړئ لکه چې څنګه به تاسو ریکټینګل ډریګ کولو. ریکټینګل به هم څنګه ډریګ کولو نو هغه شانتې به دا هم ډریګ کوئ. هغه به هم څنګه دغه کولو ماوس بټن به هم هولډ ونیسل او داسې به هم ډریګ کو. صحیح شو. نو ګوره ښه دا اوس ما داسې ډریګ کو. دا مې ډریګ کو چې څونه ایریا د پکار ده هغه عمره ایریا به ته سلیکټ کړې. نو دا اوس ما سلیکټ کو. دا به زه داسې چلو کړم د ایمیج ته به راولم او کنټرول ماینس به کړم لږ زوم آوټ به کړم چې دا مونږ ته صحیح ښکاره شي. دوباره به زه کروپ ټول راولم نو هغه ما سره راغو چې مونږ کم یو سلیکټ کړی نو دا مینس کې چې کم دا ریکټینګل ما سره ډریګ شو دا د دې ایریا ده. مطلب دونه ایریا به تا سره پاتې شي او چې د دې نه مخکې اخوا ایریا ده دا مطلب دا اوپیسټي چې کمه شوې دا ګرې چې تاسو ته ښکاري نو دا به تاسو نه ځي. نو دلته زه راغلم دا زه به مینس ته راولم چې کم یو ځای ستاسو پکار دی هغه ځای ته به خصی برابر کوي. نو دا اوس ما برابر کو. اوس دا دغه زه دغه کومه دا اوس دا سیډونو نه لږ شانتې زیات دی او د ایمیج کم دی. نو زه به څه وکړم لکه چې څنګه به م ریکټینګل دغه کولو ریسایز کولو هغه شانتې دا هم دی. نو د په دې ګوټ باندې به کلیک کوئ د دې دا موس پوینټر چینج شو نو بیا به سمپل موس بټنه به تاسو هولډ ونیسئ او دا ما لږ شانتې دغه کو. صحیح شو. چې څونه کروپ کوئ هغه عمره به سلیکټ کوئ. نو زه دا یو سایډ هم کروپ کوم نو سمپل به موس بټنه هولډ ونیسم او دا یو سایډ به هم دغه کم. نو دا اوس ما سره څه شو دا اوس ما سره صرف دونه ایریا به پاتې شي او دا نور چې کم ما ډي سلیکټ کړی دی دا به ما سره غیب شي. نو زه به دا کروپ کوم څنګه یا تاسو سمپل د کیبورډ نه انټر بټن ووهئ یا په دې تصویر باندې ډبل کلیک کړئ. ډبل کلیک سره به څه وشي دا به تاسو سره کروپ شي. یا دلته ته راشئ دوه آپشن یې درکړي یو دی ټیک او بل دی کراس. یو دی موږ سره کروپ او بل دی موږ سره کلیر. که په دې کروپ باندې زه کلیک کړم نو دا به څه وشي دا به سمپل کروپ شي او که کلیر باندې زه کلیک کړم نو دا به څه وشي دا چې څونه سلیکشن مونږ دغه کړی دا به واپس ډي سلیکټ شي. مطلب دوباره به ریسیټ بشي. مطلب دا به کینسل شي دا به کروپ نشي. نو زه غواړم چې دا د کروپ شي. نو دوه طریقې دي مونږ سره. یو طریقه دا ده چې د دې په مینس کې به تاسو ډبل کلیک کړئ. د دې په مینس کې به تاسو څه وکړئ ډبل به کلیک کړئ او بله طریقه دا ده چې دا دوه آپشن یې دلته سمپل ورکړي. نو تاسو که کم یو یوز کوئ هغه ستاسو خوښه ده. نو زه دلته راغلم په دې باندې ما کلیک کړو نو وګوره نو دا اوس ما سره څه شو دا اوس ما سره کروپ شو. نو که نور هم کروپ کوئ نو بیا به سمپل څه وکړئ همغه شانتې سلیکشن به وکړئ
اوس زه دا نورم کراپ کوم نه نو اوس به زه دلته راشم په دې باندې به زه ډبل کلیک کوم نو دا اوس ما سره څه شو دا اوس ما سره کراپ شو. نو اوس که تاسو دا غواړئ چې زه دا ریکټینګل چې کوم مونږ سره د کراپ ټول کې راځي نو دا د زه روټیټ کم لکه چې څنګه به مونږ ریکټینګل ټول به مونږ روټیټ کولو هغې باندې به مونږ سمپل یو پیره به بل کلیک کو د دې هغه آپشن یې به څه شوي هغه به مونږ سره چینج شوي روټیټ آپشن یې به راغی نو داسې دي کې هم سمپل اکه شانتي کېږي دا هم د ریکټینګل په شانتي دی خو دا مونږ سره کراپ ټول کې دی صحیح شو. نو دلته زه راغم دا ما سمپل مکه شانتي ډریګ کو او دلته زه اوس راغم چې دا ما سره روټیټ شي دا ریکټینګل چې تاسو ته ښکاري دا د څه شي دا ما سره روټیټ شي نو زه به څه وکړم په دې باندې به یو پیره بل کلیک کړم نو دا ګوره ښه دا به مونږ سره څه شي دا به مونږ سره اوس دغه به مونږ سره چینج شي. نو زه دلته راغم په دې دغه باندې ماوس کلیک کو نو زه اوس دلته راغم په دې دغه باندې ماوس کلیک کو سمپل مې ماوس بټن مې هولډ ونیسه او دلته ما روټیټ کو نو دا اوس ما سره څه شو امکه شانتي ریکټینګل په شانتي ما سره روټیټ شو. نو دا هم سمپل د ریکټینګل په شانتي کار کوي خو دا مونږ سره د کراپ ټول کې دی صحیح شو. ښه بیا بل مونږ سره د دې دلته مونږ سره راځي پوزیشن دا مونږ سره دلته نه مونږ پوزیشن چینج کولی شو مطلب اوس که زه دلته راشم دا زه موو کوم نو دې ته څه وایو دې ته مونږ پوزیشن وایو دا پوزیشن ولا زه چینج کوم را چینج کوم. بل مونږ سره راځي ویټ اور هایټ مطلب که زه دلته راشم دلته نه هم زه ویټ اور هایټ چینج کولی شم او که تاسو ته فکس ویلیو معلومي نو تاسو به دلته راشئ هغومره ویډیو به تاسو دلته ورکړئ مطلب که اوس تاسو ته فکس ویټ معلوم دی او تاسو دلته نه مینولي کوئ نو هغه به تاسو ته ډېر ګران شي. نو که ویلیو درته معلوم وي نو سمپل به دلته راشي په دې باندې به کلیک کوئ دا اوس موږ سره هوریزنټل ټایپ کې لاین دی که نه مطلب دا به دا به د دې ویټي او د هایټ اوس دا موږ سره ورټیکل ټایپ کې دی نو دا به موږ سره دا به موږ سره هایټ نو که ویټ اور هایټ والا تاسو چینج کوئ نو دلته به والا چینج کوئ نو د ریکټینګل ویټ اور هایټ به تاسو سره دلته چینج شي. بیا موږ سره پوزیشن نو پوزیشن هم دلته نه والا چینج کولی شي که څونه پوزیشن کې تاسو ته پته یې صحیح ویلیو درته پته نو هغه ویلیو به تاسو ورکړئ. ایکس ایکسس دا مونږ سره هوریزنټل کې دی مطلب مونږ داسې هوریزنټل کې داسې دا موو کولی شو او بل مونږ سره دی وای ایکسس مطلب ورټیکل کې دا مونږ موو کولی شو ورټیکل کې داسې مونږ موو کولی شو. ښه بیا مونږ سره روټیشن راځي مطلب روټیشن خو زه اوس دې ځای نه هم دا روټیټ کولی شم څنګه به یې روټیټ کوم او څنګه به یې زه روټیټ کوم نو په دې باندې به زه یو پیره بل کلیک کوم بل به کلیک کوم نو سمپل به ما سره دا څه شي دا کارنر به ما سره چینج شي نو ماوس بټن به هولډ ونیسم دا به ما سره دغه شي نو دلته نه هم تاسو روټیټ کولی شئ او بله طریقه دا ده که تاسو ته فکس ویلیو معلوم مطلب اوس ماته لکه فکس ویلیو معلوم دی لکه 90 ډیګري باندې به دا اوس صحیح روټیټ شي مطلب 90 ډیګري باندې به دا صحیح دغه شي نو دلته به زه راشم دلته به زه ورکړم 90 ډیګري نو دلته نه تاسو څه ورکولی شئ ویلیو هم ورکولی شئ 90 ډیګري ما ورکو انټر مې کو نو دا اوس ما سره څه شو دا ما سره په 90 ډیګري باندې روټیټ شو نو دلته نه تاسو څه کولی شئ روټیشن هم ورکولی شئ دا ما زیرو کو نو واپس خپل حالت ته راغلم لکه چې څونه هم تاسو روټیټ کړي او تاسو غواړئ چې دا دې واپس دغه شي سیده شي نو تاسو که دې مینولي ډېر هم سیده را سیده کوئ نو دا به بیا هم لږ شانتې به کوږوالی موږ ته به نه ښکاري خو دې کې به بیا هم کوږوالی نو تاسو به څه کوئ دلته نه ویلیو نه به راشئ دا روټیټ مطلب دا روټیټ په شانتې آیکن یې م ورکړی دی په دې باندې به یو پیره کلیک کوئ کنټرول ای به ووهئ دا ټوله ویلیو به سلیکټ شي او که بله نوې ویلیو تاسو ورکئ دا به اټومیټیکلی ډیلیټ شي او نوره ویلیو به راشي نو دلته زه راغلم دا زیرو ما ورکړو انټر مې ووهلو نو دا به څه وشي دا به نارمل خپل دغه کې به راشي. ښه اوس که تاسو دا کراپ کوئ نو سمپل به څه وکئ په دې ټیک باندې به کلیک کوئ نو دا به تاسو څه شي دا به تاسو سره کراپ شي نو په دې باندې یوازې په ایمیج نه کراپ کېږي شیپ هم پې کراپ کولی شئ الیپس هر یو شیپ پې تاسو کراپ کولی شئ نو که دلته راشم اوس زه شیپ ګورم دا به زه څه وکړم دا به زه ډیلیټ کړم او دلته نه به ریکټینګل به ډریګ کړم ریکټینګل به څنګه ډریګ کوئ سمپل ایزي طریقه ده ماوس بټن به هولډ ونیسئ او داسې به یې ډریګ کوئ که شیپ ورسره ونیسئ بلکل سکویر کې به راځي خو دا به بیا مونږ مخکې وایو دا به مونږ د شیپ ټول کې لاس کې به مونږ بیا وایو ښه دې له به زه یو فلحال له به یو کلر ورکړم او یو بله کاپي به والم د دې بله کاپي به ما واغسته رایټ کلیک سره ما د دې یو بله کاپي واغسته بله کاپي مې واغسته یو به وله بله کاپي م والم یو مې وله بله کاپي م واغسته اوس زه راځم دا زه لږ شانتې کراپ کوم مطلب کراپ کولو مطلب اصل کې دا دی لکه چې ته څه کټ کې مطلب اوس ایمیج کې څه فالتو ایریا کټ کې یا دا شیپ نیم کټ کې نو دې ته مونږ بیا کراپ وایو صحیح شو نو دلته زه راغم په دې کراپ باندې ما څه وکړو ټول مې سمپل سلیکټ کړو دلته زه راغم چې کم یو شیپ ته دغه کې کراپ کې نو زه دا کراپ کوم څونه کراپ کې نو هغه هم رابطه سلیکټ کړو اوس ما دونه سلیکټ کړو نو اوس دا ریکټینګل کم ځای کې دی دا ریکټینګل دې ځای کې نو اوس به څه کېږي صرف دا ځای به کراپ کېږي نو زه به څه وکړم سمپل په دې کراپ باندې به کلیک کړم نو دا به څه وشي دا به مونږ سره کراپ شي خو یو نیم ټایم کې که مونږ داسې دغه وکړو او زه اوس داسې کراپ کړم
او دلته زه راشم په دې کراپ باندې یا دلته سمپل ډبل کلیک کوئ یا انټر ووهئ. انټر هم ووالو دا څه شو دا کراپ شو. ګوره ښه دا اوس ما داسې سلیکټ کو او کراپ باندې ما کلیک کړو نو دا اوس ما څه شو کراپ شو. خو که تاسو خیال کړي نو دلته موږ سره هغه نور شیپ و نو هغه موږ سره لاړل او دا موږ سره پاتې شو. هغه ځکه چې موږ هېڅ هم نو سلیکټ کړي موږ څه نو سلیکټ کړي او ډایرکټ هم کراپ ټول لا واغستو او دا هم ډایرکټ داسې سلیکټ کو او دلته هم کراپ باندې هم کلیک کړو نو دا اوس کراپ شو. ځکه چې موږ خو څه نو سلیکټ کړي نو که تاسو غواړئ چې هغه دې ډیلیټ نه شي هغه دې هم پځئ او صرف دا یو شیپ دی مطلب دا یو شیپ دی صرف کراپ شي دی نور سره کار نه دا نور څه دی ډیلیټ کړی نه. مطلب یو نیم ټایم کې تاسو ډیزاین دلته جوړ کړي او تاسو ډیزاین کې یو شیپ هغه پکې کراپ کوئ یا یو آیکن تصویر هر یو شی هر یو څه چې وي نو هغه تاسو کراپ کوئ او که دا آیکن هم تاسو کراپ کو بغیر سلیکټ کړئ چې سلیکټ کړئ هم نه او کراپ هم کو نو تاسو سره به هغه ټول ډیټا به ډیلیټ شي. که ډیزاین او که هر څه هغه به تاسو سره ډیلیټ شي چې ایکسټرا ډیټا ده نو هغه به تاسو سره څه شي هغه به ډیلیټ شي. نو تاسو پکار دی چې دا تاسو سلیکټ کړئ کم یو شی دغه کوئ کراپ کوئ نو هغه بس تاسو سمپل به داسې سلیکټ کړئ سمپل به پک ټول به راولئ تاسو او په دې باندې به سمپل کلیک کړئ هغه به سلیکټ شي او کراپ ټول به راولئ او دا به داسې سلیکټ کړئ نو دا به تاسو سره څه شي دا به تاسو سره کراپ شي. نو بیا به تاسو څه وکړئ په دې ټیک باندې به کلیک کړئ نو دا به تاسو سره څه شي دا به تاسو سره کراپ شي. دلته په دې به سمپل کلیک کوئ او ټیک باندې به کلیک کوئ نو دا به تاسو سره کراپ شي او چې کومه نوره ایکسټرا ډیټا ده نو هغه به تاسو سره سیف وي. نو نننۍ ویډیو کې موږ وویلو چې کراپ ټول څه کار کوي او کراپ ټول موږ څه دپاره یوز کوو.